تفسیر د سورۃ الاحقاف مکی سورت دے آیات سوری 34 کنا احقاف ذکوی چې دا د حقف جمع را حقف ریگستان ته وي او دا د عمان یو ذله دا دغې نوم دی دا د تفسیر موضوع القرآن والا کلام دی مفردات دا چې وقال مجاهدو امام مجاهد وی چې تفیزونا از تفیزونا کله چې تاسو په دې کې خبرې اترې کولې اتقولونا معنا خبرې کولې وقال بعضهم آثارات څنګه دې ایتو څنګه دې آتا او آثارات من علم ان کنتم صادقین او دې آثارات شي او کې اسرت شي او کې آثارات شي دا درې وړ په معنا د سری بقیت علم دے اغا پات علم دے بقیت علم اغا پات علم لکه منگوی سسند د پخوانو علماؤنا نو بقیت علم باقی مانده علم د اولنو د رنبنو علماؤ سو علم پاتوی نو اغا راوڑے جی وقال ابن عباس بدع من الرسول ابن عباس وی په تفسیر د دې قول د باری تعالی قل ما اكونو بدع من الرسل نیمز نویراتون کې د نبیانو نا بدعت وی نیوی سیستا کنه نیمز نویراتون کې د رسولانو نا الکه زس نوی رسول خو نیما چې ته زما تکذیب کړي ما نمک ډیر انبیا راغلي دي او زه دای اخر کې راغلي ما بدا مانا کی لستو بی اول رسول او نیمز اول در رسولانو نا بلکہ مانا مخ دی رسولان راغلی دی وقالا غیرو او غیر ابن عباس نوی پا تفسیر دی قول دا باری تعالی ارائیتم آج سنگا دی ارائیتم مانا ارأیتم ان کان من عند اللہ ثم کفرتم به درس دے کنا اور جواب مقدر دی الستم ظالمین یو خدای جی دا سیرا صدمر مشکل خو نه دا ګورا قل ارایتم ان کان من عند الله وکفرتم بی وشهد شام بنی اسرائیل تر اخره پوری فامنا واستكبرتم ولستم ظالمین اتا ظالمان نے معنی دا شو ٹھیک شو مولانا نو ارایتم اخری آیت تفسیر کی چکم آیت نمبر 10 تے ارایتم خبر راکے مالا کچر دا قرآن د الله تعالی بر حق وی او د دې گواهان موجود دي او بیا تاسو انکار کوئ ظالمان بنشه او زمانه کی ارئیتم حاصل الف انما یا توعد ارئیتم کی دا حمزه چې دا الف چره دا الف د تنبیه او د عبرت لپاد کفارو دا الف د تنبیه وتوعد او د وعید ده لپاره د کفار یعنی زجر ده ٹھیک شو مولانا معنی دا دا ان صح ما تدعون کچر صحیح شي هغه دا واستاسو چې تاسو ریکوي لا یستحق ان یعبد بیا جائز ندی حق نلری دا معبودان باطلا چې دوی عبادت وکړي شي زکه چې دا مخلوق دي او عبادت حق د چا دی خالق دی
وليس قولوا اريتم او نه مراد دې قولنا اريتم برؤية العين اريتم نه مراد رؤية العين نه پسترو قتل انما هو اتعلمون معنی اريتم نه مراد رؤية قلبی دې معنی اتعلمون اتاسو پی جنې ابالغاکم مریادکم او دا جمله استفهامیه ابالغاکم ایتاسو دا خبره رسیدلی ده انما تدون من دون الله خلقوا شيئا هغه معبودان باطلا چې تاسو بلای الله نه بغیر هغه څه پیشو پیدا کړی ده خلقوا شيئا فتشابه الخلق علیکم انا شو الک هغه څه شی پیدا کړی چې پتا سو باندې مخلوق او د خالق حقيقي مخلوق مشتبه او تاسو دوار ته معبودان ویل شروع کړو چې تاسو ایس شی پیدا کړی دینا نو په خپل مخلوق شو چې په خپل مخلوق شو نو مخلوق خو عاجز دی او عبادت خا جی قربان باب في تفسير قوله تعالى والذي قال لوالديه اغفر لكما تعدانني ان اخرج وقد خلت القرون من قبل وما يستعيسان الله ويلك امن ان هذا لا حق فيقول ما هذا الا ساطير الاولين وبه قال حدثنا والذي قال لوالديه په سورۃ احقاف کې د دو قسمونو د اولاد دو قسمونه ذکر کیږي ولد صالح او ولد طالع نو دا ولد طالع دی چې وای مور پلار ته افسوس دی پس وینا تاسو چې تاسو مونږ یاروي یا تاسو مونږ سره وعده کوي چې مونږ به د قبر نه پاسولې شو تاسو به دې خبره افسوس دی قبر نه پاسېدل نشته وقد خلت القرون من قبلی دنیا تیر شوا او سپور یوم نظر آباد شوی وما یستغیثان الله او دا مور پلار چره دوارا دی بچی دی پارا الله مخ کی فریادونه کوي او ډیر د شفقت ورته چې وې لکه امين اے بچیا تبا بشي پترا ایمان راوړه او دې بدبخت وي ان هاذا ما هاذا الا ساتر دی وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو عوانة عن ابي بشر عن يوسف بن مالك قال كان مروان على الحجاز استعمل معاويه فخطب فجعل يذكر يزيد بن معاويه لكي خاجي بس دا ګورا کان مروانو علی الحجاز استعمله معاویه دا مروان ابن الحکم چې کوم کنا اموی خاندان سره متعلق دی او د امیر د حجازو استعملو امیر ګرځول او دی لرا گورنر کړو د معاویه رضی الله عنه او دا زمانه د خلافت د معاویه سره فخطب جعل يذكر يزيد ابن معاويه لكي يبايع له بعد ابيه ولا مسئله توکیلا حضرت معاویه رضی الله تعالی خلیفہ وقتو مروان توی چې دا چل دی چې ما نه پستا زوی مچ د خلق رجحان پیدا شي چې یزید خلیفہ کی ته مروانه ته تقریرونه کوکرا او دعوت ورکوا واعظ نصیحت زین سازی کوا د خلقو چرمان رسو خلافت یزید ته دی ورکړش مروان راغی مدینه منوره ته او دې تقریر شروع کړ عبدالرحمن ابن ابي بکر رضی الله عنه چې د پاسه د مروان مخالفت وکړ او دې کې مخالفت نه ذکر په نورو کتابونو کې ذکر دی چې عبدالرحمن سے ورتوي چې دا ته کوم خبره کوي دا سنت ابو بکر عمر نه دی دا سنت دا عادت ته قیصر او د کسرا دی دا د غیر خلق پلاران چې بمړشل زامن به اقتدار باندې رااله شریعت کې دا نشته دی شریعت کې عہده استحقاق باندې ورکول کیږي بل اخر پوښ شریعت کې عہده په استحقاق په بنا باندې ورکول کیږي نسب سرنا میراث په تور باندې نه دا ستا طریقه د قیصر او کسرا ده دا د شیخینو نه ده
دی ورته چې نه دا د ابوبکر عمر طریقه ده. عبدالرحمن ورته چې ته اسیزان نه وای. نو مروان شرطه ورته چې اسکو پکړو دیونی سے او گاڑی کی نه وای او گمنام زیته بوزه وې ټکوي کما و الیوم کنه. عبدالرحمن چې پوښتنه چې د مروان شرطه را پس راځي دې منډه که حالت عائشہ به کور عائشہ خو خور وا آی کور کې پناه حاصل کړه ماشاءالله. و جرأت مروان نو چې عبدالرحمن د عائشہ به د کور وخت کړي ځکه عائشہ چې رضی الله عنها د دې خلقو احترام کو ځکه ټول روحاني مور وا. آیت اشاره ده. ها نو اوس مسله خبره کومه اصل مسله صدا نو عبدالرحمن چې کړه کور ته تخدید نو مروان وی والذي قال لوالديه في لكما تعدانني پوښګنا نو موصول مراد عبدالرحمن شو. قال لوالديه تو دې ابو بکر رضی الله تعالی عنہ یعنی دا آیت د عبدالرحمن په بارک راغل دی د مور پلار نه فرمانو د دې وزما څنګه تابعداري کی او د معاویه څنګه تابعداري. حالانکه دا خبر صحیح نه ده او دغه کتاب حاشیه کتلی وی صحیح او جمهور مسلک دا دی چې دا آیت عام دی او په حق د هر نافرمان بچی نازل شوی دی. د عبدالرحمن سره د دې تعلق نشته دی. حضرت عائشہ صاحبی فرمایل حجاب نه درنا مروانه آیت د پیش کړ او تفسیر د غلطو کو آل ابي بکر په بارکی داسې آیت په قران کې نه نازل شوی چې پای کې قباحت آل ابي بکر او کې سراغلی دي خو په مدح د آل ابي بکر راځي. دې کوي بات لنش ما ته ځکه خلاصه ویلا. فخطب تقرير معاويه د مروان فجعل يذكر يزيد ابن معاويه لكي يبايع له بعد ابيه چې بیا تو کړي چې په سمو تپلار دې دینا. فقال عبد الرحمن ابن ابي بکر شيئا عبدالرحمن ابن ابي بکر څخه خبر وکړه او قصرانی چې لم يبينه هغه دقه دي چې دی وی چې دا خلافت شیخینو دي. عبدالرحمن چې نه دا د قیصر او د کسرا تابعداري ده. فقال مروان خذوه ونی وای و دې نوکرانو ته فدخل بیت عائشہ عبدالرحمن لار د عائشہ به کوتا فلم يقدرون دوی قدرت حاصل نک چې نیولې او گرفتار کړي وي. فقال مروان فتو لګولا وان هذا الذي انزل الله فيه د عبدالرحمن هغه کس دی چې الله نازل کړی دی آیت په حق دی کې چې والذي قال لوالديه في لكما اتيدانني فقال عائشہ بيوي من وراء الحجاب پس پردا ما انزل الله فينا شيء من القران معنی بیا ده کې نه د نازل کړی الله په بار زمونږه یو شی د قران عظیم چې پای کې زمزمنګوي پای کې قد حزمنګوي پای کې بدی زمنګوي الا ان الله انزل عذري مگر الله نازل کړی دی عذر زما چاغه کې مدح زمګدا خدا بنوي باران دی او را پسې اسیم سوق نشته په قلاره سبق وای ونه مولانا سیوا خوش کنه توجه کا علماء وی چې دې آیت باندې کلام ماده توي ما الله فینا شیء من القران الله زم مبارک هیڅ شی قران کې نه راځي غره حالانکه صدیق اکبر په باندې قران ډکته والذي جاء بالصدق وصدق باولئك المتقون صدیق اکبر نے بقول علی سے اذ يقول لصاحبه لا تحزن الله معنا ولا يأتل اولو الفضل منكم ايوتو اولو القربى دا ابو بکر مبارک نہیں راځي معنی دا شو الله نذر علی گله صبرخه د قران په بارز زمنګا چې زمنګ پکې سوي قد حوی ها چې الله را لګلی دي هغه آیتونه دي چې پای کې زمنګا مذهبي لکه آیت براءت سورۃ نور چې زما په حق کې راغلي وي
اس مسئلہ حل شو. باب في تفسير قوله تعالى فلما رأوا عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح في عذاب أليم. قال ابن عباس عارض السحاب. فلما رأوه هر کله چولید دوی دا موعود هو ضمیر موعود تراجه ده چاگه عذاب ده و چونکه مخی عذاب ذکر شوه نه ده هر کله چولید دوی او دا عذاب وعده کرده شوه عارضن په صورت تا اغه ورزه پلنی مستقبل اودیتهم چې روان و دوی دروتا قالو دوی هاذا ممطرنا دا پلن ورز دا چې موږ باندې وریدون کې دا جواب وشو بل هو مستعجلتم بی نا دا ورز دا وریدون دا بلکې دا ما هغه شه دې استعجلتم بی چې تاسو په تلوار وختل کړو داږي ریحون دا طوفانی هوا دا فیها عذاب علیم. ابن عباس چې عارضون چې قران کې راځي مراد دین الصحاب ورزدا جی. وبه قال حدثنا احمد قال حدثنا ابن وهب قال اخبرنا عمرو انه لم نزل حدث عن سليمان بن يسار عن عائشه زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال ما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت عائشہ مارے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذائقہ مانو ادل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خدیدن کے حتی را من اللهواتی تردی چمال دل وید حضرت او وقت خندا کے حلقے جبد حضرت لهواتی تعلو طالبین کا او سوکت حلقه جبه آخر کی چدا نره وانی سرغ و خزرند دا انما کان یتبسمو حضرت جبه کل خوشالونو تبسم بے فرمائل مسکے کے دبام قال دای وکان زارا غیم اوریها وعدت طیبه دا حضرت کل گلی دل ورز یا طوفان عرف فی وجی آثار دا خفقان او دا پریشانه حضرت په چهره کې به معلومه دل قالت یا رسول الله اے د الله پاک نبی الناس ازار او الغیم فرحوا اے د الله پیغمبر الناس ازار او الغیم هر کله داخله ګوري ورځ خوشحالي کې چې باران دی او باران دی رجا یکون فی المطر پدې امید چې بده کې و باران وی و اراکذ تاوین ازار ایته چته ګوري عرف فی وجهک الکرام هیتو محسوس کیږي ستا په چهره باندې اثر د خفقان دا بنوي چې بدواله اثر د خفقان فقال یا شا ما یؤمننی یا ما یؤمنونی ما محفوظ نشي ساتله ان یکونا فيه عذاب ٹھیک شکنا ما یؤمننی ما نشی مأمون کوله دې خبرنا ان یکون فی عذاب چې په دې کې عذاب وي تیجو مرنه سبا یا ما یؤمننی دا امن نه دې کنه نه مأمون کوي مال را دا خبره چرته شاد چې په دې کې عذاب نه عذب قوم بری موږ نه مخ یو قوم په طوفان تباشو وقد را قوم العذاب او دې دا قوم عذاب وسورت ورده فقال ذي هذا عارض ممطرنا دا ورد چې موږ باندې وریدون کې دا. بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا او زارها آثاما حتى لا يبقى الا مسلم عرفها بينها درمیان کې به بسم الله د اچا په مسلک کې نشته ده و اذا قرات القران فاستعذ اكل من ذبال متى شرعنا الدرس تيجونا قلنا واتينا ببسم الله وبالتعوذ لا تقولوا في وسط الكتاب بسم الله البتة عند بعض العلماء يجوز التعوذ لكن وقال بعض العلماء قد قلنا أعوذ بالله والتسمية في أول الدرس فبعد ذلك لا يتكرر التسمية ولا التعوذ. چلو الذين كفروا سورة محمد دے الذين كفروا شیخ مانا در تکو منور مقصد میں دے الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله صلى اعمالهم
هغه کافران چې الله سره شرک کوي ایمان د دین نه منع کوي چې کړي وی نه کوي نه پوجي د کفر برباد شي دي شیخ معنا کنه شیخ وړه هستا معنا کوله کنه او هغه مؤمنان چې چا ایمان راوړي دي او د الله رسول تابعداران دي چې دا غینه شوی ګناونه د پوجي د ایمان معاف شوی دي دا ګره خسته ترجمه دي دا فقط بوډاګانو سره ملایږي پانه شو کنه او کنه یار نو مات وګوره زه شیخانو شاګرد یم او دا اوقات رجال زمانه ده شیخانو شاګردان هو د پاکستان کې د شمار دي اوس صحیح ما ته مولانا عبدالوکیل سیوی چې تصرف اسه حاضری کاو سو او راز سوای موسا دم ډیر را ما تا خو ته وای خلک بستر او تری زیبو واپس نه انعام الدین به ټول نمخ کې روانه الذين كفروا اوزارهم مانس شو اوزارها حتى تزال حرب اوزارها آسامها امام بخاری ترجمه ته وکیل بلال احمد جنگ کا جهاد کا حتا تزال حرب اوزارها اوزار سمانا دا کہ حرب نہ مراد عینی حرب شی نہ اوزار نہ مراد اسلحہ دا تردی چکی دی جنگ اخپل اسلحہ یعنی جنگ ختم شی بس او کہ حرب نہ مراد آلی حرب شی نہ اوزار نہ مراد آغا وزر دی چې باعث ته جنگو کا تردیچ آلی حرب خپل اوزار آسام چاگه شرک دی آغا پریگی دی لکه جنگ علت غایه دا دی چو یکون الدین کلوه لله حتی لا یبقا الا مسلمون و جنگی گیا تردیچ پاتنی بدنیا کی مگر مسلمان د مشرکانو بیخکنیو کئی عرفها بینها عرفها لهم اللہ مؤمنین جنت تبوزی عرفها لهم یعنی بینها لهم مخکن ورت اللہ پاک اخکار کری اللہ اللہ جا اول سفر زما پہ جاز کی کہنا سے اول چلتا دوی اگر کارٹ ورکی گا ٹکٹ ورکی آئی مان لکلی اے بی سی کہنا او تا سیٹ کم خواہ دے بی کے دے کہ جی کے دے میز کے دے چشیتا دے دے خواہ دے اما تو دے پتا نو پکی دا زنانی ولاڑی دوی تا سڑے خی انو ما تو چٹ دا کنو آئے وقت علماء دیر اکرام ضیاء سے زمانہ ضیاء زمانہ کی خلق و تبد وی خود ضیاء الحق دور چو علماء دیر احترام پکی دموز غیر اهمیت ہو پکی چکم عظیم دفتر تبلا سے دموز کمونے چیر لاشی در نو پکی او چاہتا دفتر ما کوئی موز کم جماعت دلتا نیسی حالتا چل مسئلہ آچو اگا پاکستان دے غیر اکرام ہونا جنہران رمانا چیز بورڈن کارٹ ورطوی بورڈن کارٹ حیوان استا لا ماتی جی دانی نما خلق مخ سفر نو کرے نما جو قتل نو آئے کی لکلو واقعی لینو لکھی نمبر لکھی سیٹ نمبر لکھی اس خیر دا آمد بسونو کم بازی سیٹ نمبر ہی سو دا جنا کر رہے داگا چی کنڈکٹری چی پکی دایو بسونا چی انما یو دا خو بالکل دی ظالمانو دی جنت نارسو دا خبر اوسم لکه چې تا تعلیم ویګن احمده او چې ته مدینه منورې ته دی الله زموږ ټول بوزي او چې جاز کې کینې نو جاز کې بستا معنا شیشه طرف ته سیټ نمبر 12 وي ته به تاسو نه کې بس روان بش تاسو به زما ده تبال تکي تاسو نشته دا سی جنت دے ماشاءاللہ دلتا کو پیکتے پلاس کی دے کنار تا نہیں سمبادی نو دا بنای چې زما غا کور کم دی کنی ازما غا بلډنګ چرته دی
سیده وزیا استابل دنګ چلاړي مقام رب کلاو شي ته دنه لاش نو هغه وخت موږ به چې دا ور به څنګه کلاوي اوس دې خاریو کې اول موږ په مدینه کې دا سيزونه لیدل دي اوس دې غټو غټو خاریو کې لوی لوی دفاتر او ټلی چی هغه شیشو والا ورنه چې تور وخت مخامه غوډريږي دې تاسو کلاو شي ته ځنه شم دې بیا تاسو دا ټول دې جنت نه ځي فبينها لكم وقال مجاهد مولى الذين امنوا الله پاک مولا دې دا چا چې ایمان راوړ دې مولا په باندې وليهم مددگار دې فاذا عظم الامر کله چې پخشوي معاملہ عظم الامر کله چې پخشوي معاملہ د جهاد مانا جد الامر فغشوی خبره نو فلو صدق الله الى اخره لا تهنوا مانا لا تضعفوا خپل ضعف مخکاره کوي وقال ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ازغانهم حسدهم وجګن ازغان د ځان نه دی په ماده ځل سره اسنون متغیرن وجګنا جنت کې وبشته غیر آسنن پاک اس تغیر بن راضی خوان به خپل په ځای باندې وي الحمدلله چې چورن مینا ما یو زمزم اوبرا وړي دي اوسم راځه بوتل پروت دی او هغه اوب اوسم غیر آسنن دي اوسم په دفتر کې مکتبه کې درې بوتلې د اوبو پرتی دي زمزم اوبو پرتی عزیز شپې علاج په تور با یو ګټو بس کوم موسم زمزم او دلته یو سړی چې ما حج 40 سال ما سخوي او آی کې بد رنگ خونو بدل شوی چورن مې نه اوسه پورې ما یو بوتل پروت دی او خم مزیدار خپل هيئت کې پروت دی او بالکل صحیح خپل طریقې سره وای کنه مخکې مچوالي سرکار توقتیو ارحامکم معنی کی چرتاو سے اقتدار حواله شي ظالمانو توقتیو ارحامکم تاسو بقطع کې صله رحمی انسانیت کی شیخ و انسانیت کی دجی اڑا دوگے اوس دا څه کنه انسانیت دوی ما په خپل تاسو منوي چې سفر باندې چرات لوا یو لوی عالم په خپل باندې کینولو او ټوبل ما کې ظالمان څه د کوتو خو بیا وسکی بالکل دې کې پروت وټو الله اکبر توقتوا ارحامكم جی وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثنا معاويه بن ابي مزد نن پتا ځکه چې ما پس ما غټیم ډیر دی عن سيد بن يسار عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خلق الله الخلق خلق الله الخلق کله چې الله مخلوق پیدا ک فلما فرغ منه هر کچې د مخلوق د پیدا کولو نه الله فارغ شو فراغت نه مراسله لکه چې کم مقدار خلقو هغه پورا کا بس قامت الرحم ادرد اصل رحمی رحم صل رحمی قامت او دې کې دا سوال دی چې دا قامت الرحم رحم قیام څنګه کو خدا خو عرض دی قائم بالغیر دی دا خو اجرام نه دي څنګه دي کې قیام راغی یو دا چې الله پاک دا رحم چره دا مجسم ک او ردره دا لکه پرد د قیامت چې دا موت په شکل د ګډ مجسم کی قیامت قامت الرحم بالملائکه نو ادری دا صله رحمی څه فرشتي سره نو فرشتو لګي دا رحم ځان سره اوچت کا یا عین رحم الله په دربار کې درخواست شروع ک دغه څه ښکال دی قامت رحم فاخذت بحق الرحمن لا سوا چو بډی د رحمان تا حق وی لکی ما قد الازار چې کم ځای کې ته پرتوغاخ تړي نو پرتوغاخ خو چې دکنه سر سره تړي کنه په املا سره تړي نام سره املا سره نو دې ته بډی ته لاس واچو
دا کنایه د قرب نه ده او حاشی ذکر کړی دي چې د عربو دستورو کله به چې یو کمزور سره د ظالم نه به ځان خلاصو نو تکړه سړی ته ولاړ دې پړی ته به لاس کا چې فتا پناه غواړم تب ما بچ کئ خوشوی نو قامت الرحیم خوشوگن اخذت بحق الرحمن ما قدی ازار بڑا مگو تا بڑا ویو اصوگ مانا کی یو طرف کا رحمان فقالو ما اللہ تو کیا ہے قالت هذا مقام العائذ بک من القطیع دا زید مقام العائذ دا زید پرا غختون کی دے بکا وقذستا من القطیع دا قطد صلی رحمنا قال نبی اللہ فرمائل الا ترضین اے رحمہ اے صلی رحمی اتنی خوشالا ان اصلا من وصلکا چیزو وصل کوم اغا چاسرا چی تاثر سو وصل کئی واقتاز بیکاتو کم من اغا چاسرا قطع کی چی تاثرا قطع کئی قطع صلی رحمی کئی پتہ جو سوک دی ٹھیک شو کہنا قطع صلی رحمی کئی جی ہلو ہاں جی ٹھیک شو مولانا صاحبہ قالت بلا نوری آؤ یا ربی اے اللہ زپدی خوشحال ہے ماں قال اللہ فرمائل فضاک یاد رکھا سوک دے یا ربی ادھر سدی سوک السلام علیکم جی خیر محترم صاحب کیا ریک ذرا آواز تو ذرا کٹ نہ اللہ تو قیمت بھی نہیں ہوئی کہ آواز تیرے کو نکلنا ہی نہیں ہے خدا نے بندے ذرا آواز تو کٹنا اچھا تو جس دن آپ کہتے ہو نا اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں آج تو میں نے جانا ہے کہ ادھر ٹوپی کے پاس ایک مقام پہ پروگرام ہے تو مجھے تو یاد نہیں ہے ابھی بھی مصروف بخاری کا سبق ہو رہا ہے اور کل جو ہے میں نے یہاں اٹک کے قریب جو ہے نا ملائی ٹولے پتہ نہیں کیا ہے ادھر جمعہ وہاں پڑھانا ہے کل تو ادھر جمعہ ہے پھر 2-3 جمعے کے بعد آپ کے پاس آ جاؤں گا اگر زندگی ہوئی تو اسرائیل علیہ السلام نے اگر چھوڑ دیا تو نہیں آج تو میں نے جانا ہے وہاں پروگرام ہے عصر کے بعد لیکن کھانا میں نے وہیں کھانا اگر قسمت میں ہو تو نہیں ٹائم کی کیا ضرورت ہے یار بس جب ایسا موقع بن گیا ہے کوئی بکرا شکر آ گیا تو بس فون کرو میں آ جاؤں گا اس لیے میں نے تو مرو تو کھانا نہیں ہے نا یہ تو اس کی نہ باپ ہے نہ ماں ہے بے ذات چیزیں ہیں ہاں وعلیکم السلام ہاں جی قالت بلا اللہ ورتوی اللہ ترزین اے رحمت نہ خوش آلے گی ان اصل من وصل کی زب جوڑ پیدا کم آقا چاسرا چتاسرا جوڑ پیدا کی وقتا من قطع کی اور جو سوک تاپری کی دی زب سرا قطع کوما قال دی بلا زب دی خوشحال ہے ماں یا ربی اے اللہ خوشحال ہے قال اللہ فرمائل فضا کی نپدی ود خوشحالوم یاد شکر ہے قال فضا کی مطلب خبر دن پات دیشیم قال ابو ہریرہ اقرؤ ان شئتم ابو ہریرہ سے فرمائے کہ چرستا تو خوخی دی مذکور تائید کیوں ہے فالا سیتم قریب دا ان تولیتم دو معنی دی کہ چرتا سو والیان دزمکی شوائے آن تو سدو فی الارض فدزمکہ کے بفساد نہ ہو کہے وتقطعوا ارحامکم
او قطب کې پریبا کې صله رحمی د انسانانو او دغه سده طالبانو کې تاسو ته اقتدار حواله شي نو فساد بو کې په دې مکا بی دینی خورولو سره او قطب انسان صله رحمی بقته کوي او مخکي شیخ بوی تفسیری عثمانی دیکھ لو آئے وقت به شبیر احمد عثمانی سے تفسیر وګورا بیان قران وګورا دلته کې او تاسو پته ولګي د باطل پرستو علامه دادا کله چې دوی لا وس ملاوشي نو دی په ملکی بی دینی خوري او اهل ایمان له اذیتونه ور کوي او قران هم د قضیه ذکر کړي ادا تولیتم سن دي د ولایت په معنی سره دي او دوی ما تولیتم کی اعراض وکړي د قران نه د دین نه فساد وکړي په دې ځمکه او قد سره رحمی وکړي او علماء سیدا او دی وخت ډیر مناسبه ته په پوهه مچوالي سرکار څنګه کې اقتدار در ته حواله شو نو په دنیا کې و فسادونه شروع کړي او دغه فساد نه تاسو دی وخت وګورئ کړه وی الله پاک دې گنجیل نکونه نه ور کوي کنه او چې گنجیل نکونه ملاو شي نو سرمنو باندې او نکونه اقتدار شو نو بس سرمنو باندې قال حدثنا ابراهيم بن حمزه قال حدثنا حاتم عن معاويه قال حدثني عمي ابو الحباب سعيد بن يسار عن ابي هريره بهذا ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ ان شئتم قال عسيت النبي قال حدثني بشر بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا معاويه بن ابي المزرد بهذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ ان شئتم قال عسيت سورة الفتح وقال مجاهد سيماهم في وجوههم سورة الفتح تفسیر د سورة فتح جی مجاهد وی سیماهم فی وجوه من اثر السجود نخد صحابو په مخونو د دوی کې دي د نخو د سیدونا اوسجر سیماهم السحنتو اغا نرمواله ده سحنا نرمواله ده قال منصور عن مجاهد التواضع چې تندی ته ګوري نو په تندی کې تواضع ده الله ته عاجزی ده شطئه تیغ خپل فراخه تیغ خپل اصل کې فراق معنی د بچی دی لکه د مرغۍ بچي نو د دانی بچي تیغ دی بعض کتابونو کې فراخه استن خپل ستن دا غنمو دانه جوارو دانه چې زمکه کې وغورځي په دین استن پاسي هغه تیغي نو سمرنيږي هغه تیغي سمرنيږي الله الله بشان دستم ماشاء فاستغلظ بیا دا غټشي غالوزه غټشي سوقي پندای دې او سوق پندای د اونې او د بوټیو دغه نه پندای صدا وی اساقو حامله الشجره ساقه هغه سیتو چې دا بوټی لټینګون کی وی لکه دا غنم سجتی لای شوا دانه شوا یو ویقال دائره السوء او په دی باندې نازله بشي په دی باندې حادثه بد دائره السوء بوری گردش دائره گردش اسوی ناکارا چغه عذاب دی كقولك رجل السوء ودائره السوء لکه ته چې دا سره ناکار دی گردش ناکار دی امراتن العذاب و عذاب دی تعذروا مان دا چې تنصروه د پیغمبر سے مدد وکړي او که هو زمیر الله تراجی شنو تنصرو دینه بشیم شط اهو تیغ دے شط او سنبوله تشوا آغا تانه دا وگی تنبت الحبت عشرا چو زرغنی یو دانا لس او سمانیتن ات و سبن وو فیقوا بعضو ببعضن نکلکی گی بعضی دا تنو نف بعضو سراب ورا دانا یو دا داغی ندو ڈکی راوزی دا ډکه پدی دې پدی قوی کیږي بعضونه لس بوټي راوځي بعضونه وو بوټي راوځي هر بوټه په بل باندې قوی وي دا څه کنه دا غنم بوټي چې دا سې کنه پنځو قوی مضبوطی هدايه وي خلصله تباکی
او چې کم سے کم یو پنجو قشي بیا دم رسن نه راورځي فآزره مان د قواه چې مضبوطه کی ولو كانت واحدتن کی چر داتنه یووي لم تقم على ساقن دا بچری په خپل دی تینی باندې بنو او درېدلې یعنی مضبوطواله پکې بنو کنه وهو مثل دا یو مثال دی ضربه الله للنبي صلی الله علیه وسلم چې الله بیان کړی دی په د خپل پیغمبر علیه السلام اذ خرج وحده یوم ندا د طالبانو کله چې د اوت د مکینا پیرادی د هجرت یوازي ثم قواه باصحابه مدینه ته چراو رسیدون الله دې کلک په مرګورو خپل سره التنتنی تنها یو بابا ابو بکر یو حضرت سیب او چې مدینه ته راو رسیدل نو بیا ډلې وی یا معنا د اذ خرج وحده کله چې اعلان د نبوت کړو یوازي نو ثم قواه باصحابه بیا الله پاک دې په مرګورو مضبوط ک لکه علماء کرام فرمای اخرج شته فازره فاستغلظ فاستوى على سوقي اخرج شته ابو بکر دے فازره عمر دے فاستوى عثمان دے مگی على سوقي علی سیف دے یوجب الکفار نباته شو تشکرا نادی دک څنګه نه على سوقي یوجب الذرا ليغيظ بهم الكفار ځان څنګه نه دې څه خبر چلو خاجي مريسا ثم قواه باصحاب شكنا كما قوى الحبه بما ينبت منها لکه الله مضبوطی یو دانا هغه ټکو سره چې زرغونیږي د دغه دانې نه دي باب د بیان د تفصیل دی قول د باری تعالی انا فتحنا لك فتحا مبینا او دا آیت کوم دی منګه دا حدیث منګه ویل دی په مغازیو کې چې حضرت عمر په لار روانو نبی علیہ السلام سره عمر یا رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت مشغول سونه وی بیا عمر आवाज وک حضرت نو بیا आवाज وکونه عمر دا پوش چې پیغمبر علیہ السلام مشغول دی او ما بار بار आवाजونه وکړه زما په आवाजونو چې حضرت ما نه خفه شو نو غصبانی شو هغه اوس غلولا او یرید چې چر زما په حق کې اثر نشي دای وخت عمر سے تواضع شو یا عمر نبی اسلام دی غواړي حضرت عمر یا الله چې څوک راغلی په یری لاړم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ماته عمر مبارک شه خوشاله شو وی الله پاک ماته داسې صورت راولېګ کله دنیا د دې په مقابله کې ټول دنیا ماته ملاو شوی او دا خوشالي به ماته نور رسېدلې ان فتحنا لك فتحا مبینا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما ذو په توکل روانه حافظان خدای دې پار به پیسو وای اوسه خام قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسير في بعض أسفاره وعمر بن الخطاب ترجمه کوم کې دا حدیث موږ مغازی کې ویل چلو عمر بن الخطاب عن شيء فلم يجب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم سألوا فلم يجب فقال عمر بن الخطاب فلم يجبه رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يجب فقال عمر بن الخطاب سكلت أم عمر نزلت سکلت ام عمر معنا او دی جاړي مور د عمر په عمر باندې معنا عمر ځان ته خپل عمر مرشي پتا دې ستا مور جاړي پیغمبر علیہ السلام دې پریشان کې بیا ته تاسو کوي جی نزلت رسول الله صلی الله علیه وسلم ثلاث مرات تکلیف دی ورکه حضرت تا درې ځله کل ذالک لا یجیبک فارزل تعالی جواب نه درکې جی فحركت بعيري نما پوند ورک را خپل او خلا تقدمت امام الناس مخشم د ټولو خلقونه مخکي وحشيت ان ينزل في القران چریدم چې زما مبارکي با قرآنی آیت راشي فما نشبت ما لا درنګ نو تر کړي ان سمعت صارخا چې ما وارد یو आवाज کوونکی يصرخ بي چې ما ته आवाज کو ما لقد خشيت لکمي ويريدم ان يكون نزل في قران فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه فقال ما لقد انزلت علي الليله دیش په ما باندې راغی او صورت
لَيَّ أَحَبُّ إِلَيَّ مِمَّا طَلَعَتْ عَلَيْهِ الشَّمْسُ ثُمَّ قَرَأَ إِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا. أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عمر قال حدثنا شعبة عن أنس إنا فتحنا لك فتحا مبينا قال فديبية. پدې کې کلام دی چې دا فتح مبین نشي مراد زو فتح مکه دا اسو کې حدیبیه دا او دا حدیبیه افضل و اکمل تفسیر دی او کته دا فتح نه وا نه دا بنیاد د فتوحات کثیره او د پاره دی. أبي قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة قال حدثنا معاوية بن قرة عن عبد الله بن معفن قال قرأ النبي صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة سورة الفتح فرجع فيها قال معاوية لو شئت أن أحكي. ارمان دي دا حدیث ویل او قران ویل دا ګډاګانو کار نه دا چې خو ځوانانی او بیا وینو الخوان کې لکه مفتی مجتبی شو چې باډیم خه مضبوطی بدنم خه مضبوطی او بیا وی خپ تر سره هغه ګډاګان چې ته مړی خوږي چاته سینه خوږي چاته سخوږي نو دی بس حق ادا کی دا وګوره زه سو کم تاسو سره سو کې ما بدغه سوي خو نه وی کی کنه. قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم فتح مکہ سورۃ الفتح اولستو پیغمبر علیہ السلام فرض فتح مکی سورۃ فتح فرجا فیها خوشوازی وکړه په دې سورۃ کې فرجا ترجیو کا आवाज کته برک په دې کې فرجا فی من ترجی دغه ترجیح بینه کنه لکه اقامت کې چکیږي غریبانو ویښ شای ګور مولاتي وزګاری د دې کوي ګوره سګي نو आवाज کته او بر رو او پزورا نو قرات کې هم د قصې کله رو کله پزورا مدرا کې کله حضرو کې کله مشقو کې په دې طریقې سره فرجا فیها ترجید आवाज کتقول برکولو بعض خلک کوئی چې دا غیر اختیاري وو ځکه چې حضرت صلی الله علیه وسلم په خو باندې سورو او اوخی مان چې سورین دا اوخه وداس داسې کوي کنه خوځي سره وی بسم الله الرحمن الرحیم دا کله ورته لیکن دا مراد نه دی دا ارادتن او ځکه چې حضرت معاویه سے وی چې ما چې واویدل نه اوس په زویم خلق برا پس را جمع شي کینې د حضرت په طرز اوس ویل شو غالب چې دا سوچ غاڼه بدل ته جوړ شي ایو غاڼه نه جوړولې کنه. قال معاويه لو شئت ان احكي لكم قراءه النبي صلى الله عليه وسلم لفعلت کی چرے ما اراده کړو ان احكي لكم حکایتکم نقل کم تاسو ته قراءت النبی کیفیت قراءت پیغمبر اسلام لفعلت ما بدا ذکرو او دا خبره را ذکر سورۃ فتح چراغه نبی رسول انا فتحنا لك فتحا مبینا دا څنګه نه لکه مدینه چیرې راځي نو له قرآن خوان کی او ته چې په خوان دی وای نو له خوان کی دا قایانو کې یو عثمان هیر دې چې سبحانو او کې عمران الدین کو سبحان الدینو دا سبحان الدینو دی بیاوی خو خوان دینو یو ری ناسو د کتابخانه کې یقیني خبره ده او هغه دې چې څنګه ویلو نو زم حیرانو ما او یقینا الله حاضر دې چې په ما کوم کیفیت هغه وخت تاریخ شو بیا چرته تاریخ نشو او دې تاسو انداز سره ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون دا ودته ناشنا دا زیو او ما ستن ټیم زه خو دې شوق ساتم چې مزه په خپل قران یا زمامه کې زو قران وای دی آیت وګورئ ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون دا سوال جواب دے کنا یا اللہ دا خلق علماء نسی علی وجنی اور اغا سوری پکی کئی دا کئی یا اللہ تو نہ پوری اللہ لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون
انما نؤخرهم ليوم تشخص فيه القلوب والابصار. قلوب پوری جگہ نا تشخص فيه الابصار. دغه څه بیا راته وای اوس دې ناشنا دی سړي زیا بیا یو ځل د تین جمعات کې دی له خو هغه کیفیت نو دی ځان خلاص کړی یقینا دا سی وای کنه چې ناشنا ہے دې ناشنا کیفیت په دې سره پیدا کیږي. لا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما نؤخر اليوم تشخص فيه الابصار. الله الله وإن كان مكرم لتزول من الجبال زمانکم ما مکرم لتزول من الجبال. دوی دا مکه دمره غټ نه دي چې غرونه په سشي زینه فریږي دي. دا څه شی دی؟ الله اکبر ولله الحمد. وای امیر صاحب نن دې ما خام پورې نه فریږي دا باب في تفسير قوله تعالى ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. جی وفي قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا ابن عيينة قال حدثنا زياد بن سمع المغيرة يقول قام النبي صلى الله عليه وسلم حتى تورمت قام عبادت پار ولاړو پیغمبر علیہ السلام حتا تورمت قدمه چوپ پر سیدل اختی مبارک داد رسے فقيل له غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. الله پیغمبر الله در طرف معاف کړی دي نو ولې تکلیف کوي. افلا اكون عبدا شکورا. دې غني توجیهات یو داده افلا اكون عبدا شکورا. هر کله چې په ما د الله ډیر احسانات او ډیر مهرباني دي دا ډیر مهرباني ډیر شکر غواړي او دا عبادت خو شکریا در رب دا رازق خو خپل پرسو مچ په ما احسانات ډیر دي کنه. نشم د خدای بنده شکریا ادا کوونکې من انعامات ډیر دي نو شکر و باندې ډیر ده کنه. ته په پوهې بلال جی. وبه قال حدثنا حسن بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الله بن يحيى قال اخبرنا حيوة عن ابي الاسود سمع وكان عائشة رضي الله تعالى عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر تر دې پورې چې او بچاودل چې وزن راشي اخفي اوچوي کنه دغه د جیم کې چوي. حتى تتفطر قدمه فقالت عائشة لما تصنع هذا يا رسول الله. دا څه ول ته تکلیف ورکای. غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال افلا احب ان اكون عبدا شكورا فلما عايز دا خور نکم چې د خدای شکر ادا کوم. فلما کسر اللحم صلى جالسا. هر کله چې د حضرت بدن درون شو دا موږ نه چې زیات شوخه معنی درون شو بدن دي چې بوډا شي بدن درون شي بیا پاسې دی نشي. اگر چې خوخه په کمی بیا مشران کشران پاسې. فاذا اراد ان يركع قام فقرأ ثم ركع. دا ذات ذکر راځي عبادت وکاو مثلا سورۃ الرحمن به یو رکوع ویلا بیا بستر شنو کې مناست ٹھیک شو کنه نو دو رکوع به سکم دو رکوع درې دي کنه نو یو نیم رکوع به ناست ویلا نو بیا باندې آخري حصے لپاره بیا پوتې ته په ولاړ به رکوع لا بلا او دا چې نوافل چې نو الصلاه خير موضوعين هدايت ویل لګنه الصلاه خير موضوع نشي کار پکې نوافلو کې موږ یو بهترین عمل دی په دې کې تاسو اختیار دی جی. باب في تفسير قوله تعالى إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وفيه قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة عن هلال بن أبي هلال عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن هذه الآيات التي في القرآن يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. قال في التوراة يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. بس نذيرا بقي نشته. وقال في التوراة يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا وحرزا للأميين وحرزا حفاظت لپاره امیانو. الله ورته انت عبدي ته زما بنده ورسولي زما رسولي سميتك المتوكل مانم اخدستا متوکل علی الله ليس بفضل تبذبانه
ولا غلیظ نیت سخزڑے ولا سخاب فی الاسواق نہ چیخنے والا بازاروں میں نہ آواز اچھتا ان کے بازاروں کے تیجو کا نا فض سخ زبانی توئی او غلیظ سخ زڑی توئی سخاب بازار کی آواز ہوئے تھوکی ہوئے داسې نه داسې به تم بالکل نه وای ها بیا مولېتوب به ختم شي ولا تدفعوا سیئة بسیئة یا ولا يدفعوا دې به جواب نه ورکوي د بدای په بدای سره ولکن یعفو ویصفحوا لیکن دې به معافواله کوي او درگذر به کوي ولن يقبضه هرگز به الله دې پیغمبر روح ناخلی حتی یقیم به الملت العوجا تردیچ اللہ پاک نیغ کی برابر کی په سبب د پیغمبر هغه کوګ دین بیا یقول لا اله الا الله دا به دین کوګواله به ختم شي فیفتو بیا اعین عمیا نو پرابنځي الله په دې سره غسترګې لندې د خلقو وازان غوګونه سمن کان وقلوبا غلفا او زنا غافلا زونه به بیدار شي وګونه به اوریدو د حق شي او سترګې بدلی دوشي دا حدیث په مشکات کې شته ده اسید ابن حذیر یو سړیو د اصحاب د پیغمبر اسلام نه چنومي اسید ابن حذیر دی یقرأ دی قرات کو وفرس له او اسدی چې مربوط فی الدار په دغه کور کې په پړو تړل شو فجعل ينفرو چې دې تلاوت کو نو شروع شو دا اس ينفرو چې ټوپونه ول ينفرو چې تریدا معنی لفظي معنی تریدا چې طریق خو نخري کې کنه په ټوپونه ول فخرج الرجل باشدا سید ابن حذیر چې بار سوق دی فنظر چوکتل فلم يرشن اسون مندل وجعل ينفرو او اسبا دستور دغسی ټوپونه ول تریدا فلما اسبات سارش ذکر ذلک للنبي صلی الله علیه وسلم چې دې دا خبره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ذکر کړه فقالوا تلك السکینه تتنزلت بالقران اے اسیدا دقه خواغه سکینه وا چې د قران عظیم په لوستو نازل شوی او په روایت کې تاسو مشکات کې ویلې دې خوا کې ماشوم وکړه او دې کې چې زه دغه کوم سبق وګدوما نو چې د اعظم ماشوم دل نکی وېزه پاسه دوا چې پاسه دم نه بیا چې داسې قتل کنا الله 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 دې اسمان په دې من کې دې ورځ نه داسې رڼا خطل ک فانوس پکې لګېدلې چا فانوس شو دقه سکینه وا بعض علما چې دا سکینه څه شي ده رسو کې دا سکینه نفس ډاډی نه ده فزر اطمینان ده او زون دی عاشی لیکلی دی اوس تایید راوړم چې سکینه یو مخلوق دی باری تعالی طرف نه ده او هغه سبب د سکون وی اگر بخاری تر حواله وا صفحه 750 نږدې ورته ان شاء الله باب نزول السکینه والملائکه عند قراءه القرآن لیکن نشته شته کنا دا وګد حدیث ته واخر کې چې دوه کرخه پرېګې دینو مان دا فایزا مثل الذلت فيها امثال المصابيح چې ما وکړه یو شیو په شان د ورزي او پای کې امثال المصابيح پای کې چراغان بلیدل دیتا سکینه وی احمد پوشی مخیزا في تفسير قوله تعالى إذ يبايعونك تحت الشجرة الآية وفيه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو عن جابر قال كنا يوم الحديبية 1400 منگا پرز د غزوه حدیبیہ 1400 مرګیو یعنی 1400 صحابه او دامو مغازیو کیو قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا شبابة قال حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت عقبة بن ثوبان
عن عبد الله بن معقل المزني قال إني ممن شهد انی سچما ممن شهد الشجره زد هغه صحابه کرامو نیم چاغي په بیعت الشجره کې حاضرو کا لکه مقام د حدیبیه کې نان نبی صلی الله علیه وسلم ان الحذف پیغمبر صلوات والسلام من کړوا د گیټه ورزولنا حذف پیجن کنه گیټه ورزول لکه یو شی داسونی سي او داسې کې داس او یا دې ګوتو په سر نه فضل دغه سفیده ده په دې لارې بسوزي او پوزه بایولې کی سر بولې خوب بشي وان عقبه ابن صوبان قال سمعت عبد الله بن مغفل المزني في البول في المغتسل مولود عبد الله بن مغفل المزنينا چې نبی علیہ السلام موږ معنا کړو د بولنا في المغتسل په غسل خانه کې دلته اوسه هغه په غسل خانه شوی غسل خانه وایي غسل خانه کې چې کوم ځای کې لامبي التبول مکوا ځکه چې هغه نو وسوسه پیدا کیږي. وفي قال حدثني محمد بن وليد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن خالد عن ابي قلابة عن ثابت بن الضحاك وكان من اصحاب الشجر. ثابت ابن الضحاک نے روایت ته داسوق من اصحاب الشجره د هغه صحابه کرام نو چې هغه بیعت کړو د کیکر د بوټی لاندې. قال حدثنا احمد بن اسحاق السلمي قال حدثنا جعل قال شاب شاب تکلا شاب مسبخین پر بانګ پورې دي. ها قال اتيت ابا وائل اساله فقال كنا بالسفين فقال رجل الم تر الى الذين يدعون الى كتاب الله فقال علي نعم فقال ګورا وکه ذلک صبر وکړه جنگ صفین نو جنگ صفین بین علی وبین معاویه رضی الله عنهم اجمعین. پدې کې آخر وخت کې فیصله دي ته محتاج شو چې دوی قران عظیم په نزو کې داسو چت چې دوی لرو نه ګوري او دا قران عظیم چې وو ردايو واسطه ورکولو چې د الله دی کتاب ته وګوره راځي سسلو الله دی کتاب ته وګوره چې راځي سسلو. دا یو کې حضرت علی رضی الله عنه مصالحت ته مایل شو چې مایل شو نو خوارج بدبخت چې کومو نغی علی صاحب ته بدویر شروع کړه او چې قران ان الحكم الا لله فیصله خو الله کوي او دی په خپل فیصله ته کې ناستل الله چې فیصله کوي خو بچا کوي کنه الله فیصله کوي بچا کوي اپیر سے فرماتو په خور کې مې تقریر کړو بیا ما به دې دغه پر تعقب شو د گاډو او دا قصه خو زه چې دا خپل خبرې نه کوم په درسونو کې چې ما په دې سوچلا چې ما دا وکړم ما دا بس خلاص ان دې بوي کنه چې دا خلک وي چې الله هر څه یو الله کوي مخلوق هیڅ نشي کوله وې دوی چې دا اصلي دا څوک دي دا علما تسوي جبریا چې دوی انسان مجبوری محض دي دې هیڅ نشي کوله. نمال تکری په تقریری انداز کې جواب ورکړو ما هر څه الله کی کو څه په خپل کې څه پتا کوي صاحب جملې په نشي هر څه الله کی څه په خپل کې څه پتا کوي لکه دې به کنه ول ګوډ مل الله کی دا ذمہدارو مل الله کی دا ګاډي مل الله چلی چې تاسو هر څه الله کی دې خلق رازین جوړو ما یو کنه هر څه الله کی خو څه په خپل کې څه پتا کوي مزرا شو کنه مولوی صاحب نو اوس دا دې چې دوی ان الحكم الا لله فیصله خود الله حق دی نو د حق فیصله خود الله حق دی خو په چا به کی خو پتا به کی کنه استاد مایل ک دیتا چې تاسو کی قران باندې فیصله وکي او انصافدار کینه او دغه فیصله باندې شورا وشي او فیصله حل شي. معتزله او د خوارجو حضرت علی مخالفت تراوتل چوغوی چې د تحکیم ته مایل شو حالکه الحكم الا لله ده. علماء کرام چې کلمت حق نريد بها خبره صحیح ده کنه
وی اتیت ابا وائل اسلو ما ته تپوس کو فقال كنا بالسفين منغو په مقام د سفين کې فقال رجل الم تر الى الذين يدعون الى كتاب الله آیت نوینه طرف داغه چاته چې بلکی د الله کتاب تا او بیا د الله د کتاب نو دوی مخ اړي دای پالیسه فټ کو جو ګره الله د کتاب نه اعتراض کوي او په خپل تحکیم کوي او داسو کو عبد الله ابن کوا زم کتاب لوالی کړ عبد الله ابن کوا فقال علي بن علي سيد نام او فقال سال بن حنيف سال ابن حنيف اتهموا انفسكم سمانا متهم کې خپل ځانونه چې تاسو په قران نه پويږئ اتهموا انفسكم خپل ځان متهم اوساته تاسو په قران نه پويږئ دا مغازي کې ویل نه مخکې خپل ځان متهم اوساته نسبت دوی ته مکوئ او دوی ته نسبت کول غلط دی فلقد رأيتنا يوم الحديبية ما تياد مال ذل پرز حدیبی یعنی الصلح الذي بين النبي صلى الله عليه وسلم والمشركين هغه صلح چې د نبی پاک په منځ کې وا او د مشرکانو په منځ کې وا نبی عليه الصلاه والسلام خو فیصله کړی دا کار مشرکین سره صلح نه کړی ولو نرا قتالا چې موږ هغه جنگ غنلې نو لقاتلنا نو موږ جنگ کړو فجاء عمر راغ عمر سے فقالوا يلسنا على الحق هم على الباطل کله چې پیغمبر اسلام مصالحت کو عمر سے موږ په حق یو او دوی په باطل دي ولې موږ د دې سره رسول کو موږ نه کوسره یاد دې ته کنه علسنا على الحق عمر ایم په حق نیو وهم دا مشرکین چې على الباطل په باطل باندې دي الیس قتلانا فی الجنه اینی مقتولین زم په جنت کې وقتلان فی النار دوی مقتولین پور کې قال بلا حضرت یاو فقال حضرت عمر ففيما اوتت دنیت فی دیننا نو پس کمی وجی را کړی شوی د موږ ته ذلت مزارب دین زمونږه کې معنا موږ په حق یو ولې سولې کو زمونږه مړي جنتیان دي او د دې مړي دوزخیان دي بیا ولې موږ سولې کو او سولې کو نو اوتینا دنیت موږ ته برا کړی شي ذلت نو موږ ذلت مزارب وی مکی ولکم ونرجع او واپس لاشو ولما يحكم الله بيننا او لا حکم نه ذکر الله په من زمن کې نافیه ده فقال يا ابن الخطاب نبی علیہ السلام عمر انی رسول الله صلی الله پیغمبر ما ولن يضيعني الله ابدا هرگز علامات نزاکی فرجا متغیظا فلم يصبر حضرت واپس راغې دا عمر واپس راغې متغیظا پسکی غصه کړی شوی فلم يصبر صبرانه عمر تا حتى جاء ابو بکر صخراغه فقال يا ابا بكر ألسنا على الحق ومن الباطل قال عمر يا ابن الخطاب انه رسول الله صلى الله عليه وسلم دا الله پیغمبر دی ولن يضيعه الله ابدا الله بخبل پیغمبر شریهم زایانه کی یعنی چرب الله د خپل نبی مدد پرې نگی دي چې نبی پاک صلی الله کین کول غواړي جی سورۃ الحجرات حجرات زکوي چې بده کې احکام د حجت ذکر دي ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون او آداب د پیغمبر ذکر دي جی لا تقدموا ممخی کیږي معنا لا تفتاتو علی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تفتاتو د باب افتعال نه ده او افتتاح الکلام څه ته وایي بے مشوره خبره کول خودرای کرنا پیژنې کنه بے مشوره یو خبره کول بلا مشورې فیصله کول مان لا تفتاتو بلا مشورې فیصله مکوئ په پیغمبر علی السلام باندې فتوی مور کوي په پیغمبر علی السلام باندې جی حتا یقضی الله علی لسانه تر دې چلا فیصلو کی تاسو ته د پیغمبر په جبه باندې امتحان الله قلوبهم للتقوى معنا اخلص الله دې زنا انولې دي ولا تنابزوا بالالقاب معنا تنابزوا بدعاء بالكفر بعد الاسلام
ولا تنابزو سمانا نسبت د بدوالی مکوي بدعاء فبلن سرا بالکفر فالفاظ د کفر سرا بعد الاسلام پس اسلامنا ولا تنابزو بالالفاظ مان چې اوسه اسلام قبول کی د بیا باغی ته आवाज د کفر نه کوي اے کافرہ اے گمراہ نه او اسلام قبول کا یا لا تنابزو بالالقاب وشتل مکوي تاسو پس پکو الفاظ سرا آل ایمان تا البتا کچر داسی القاب دی چاگی که توہینی نشته ده او اغای تشہیر سبب ده بیاویل ورتک بدن دی لکه تاسو بخاری کوئی عن حمید الطویل عن حمید الطویل روایت ده ذل یدین لکه نسو بعض علماوی گوڑ وی وی گوڑ مولی سیب ناغا پی بد نگنی نبی خیر ده او چکم الفاظ دا تشہیر نی القاب ناغا بورتا نوائے جی یلتکم ینقصکم کمل علتنا بمانے نقصنا جی تشعرون یعنی وانتم لا تشعرون انتم لا تعلمون تاسو نه پوي گئے ومنه الشاعر دا تشعرون الشاعر دے او شاعر چاہتے ہوئی چې خپويږي جی ابي قال حدثنا يسرة بن صفوان بن جميل اللخمي قال حدثنا نافع بن عمر عن ابن ابي مليكة قال كاد الخيران يهلكا قریب وا چې پټولو کې هغه غوړه شخصیات هلاک شوه سو کوئی ابو بکر عمر سے رضی اللہ عنہ مجمعین او بان یو طائفه رااله دغه مغازی کې د حدیث ویل دي او په دې کې اختلاف راغی نو صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ وی چې په دې باندې دا یو صحابي ته اشاره وکړه چې دا دې په امیر شي عمر سے وی نه جی دابل دې په امیر شي صدیق اکبر ته زما مخالفت کړي هغه نه زما مخالفت نه کوم رائے پیش کوم وینه نه تا دا رائے زما د خلاف ولې پیش کړه تردید په خیرانو وما بین کې رفع الاصوات راغی او حضرت سے موجود صلی الله علیه وسلم دای واقعات راغی لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبي ولا ترفعوا فوق صوت النبي ولا تجروا بالقول كجار بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم ركاز الخيران يهلكا قریب و چې دا لوی لوی شخصیات هلاک شوی مانس چې بیا د بي شوی وته بیا د بي بت شوی و معنا شوی ته نو زما غلط شو بیا د بي بت شوی و رفع اصواتهما چوچت کو دی خپل आवाजونه نبی علیہ السلام څخه حين قدم علیه کله چې نبی علیہ السلام څخه راغله او رکب بنی تمیم قبیله د بنو تمیم فاشار احدهم اشاره وکړه عمر سے فل اقرا ابن حابس چې دوی له اقرا ابن حابس امیر کړي اخی بنی مجاشع چې دغه رشتہ دار دی واشار الاخر ابو بکر اراده وکړه برجل اخر رسول روان دی فقال نافع ولا احفظ اسمه درجل اخر نو ماته یاد نه دی اوس را روان دي ان شاء الله بل حدیث کې ان شاء الله را روان دي ٹھیک شو کنه چغه قعقاع ابن معبد دی فقال ابو بکر عمر ما اردت الا خلافي تیرا دنه کې مگر زما مخالفت قال عمر سے بیمارتو ما تا مخالفت اراده نه کړي فرتفت اصواتهما في ذلك د دوار اوازونه یو بل ته پاسدل فانزل الله تعالی یا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم زنانه وفات شوه دی محله ده حجی
فانزل الله تعالی یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم ولا قال ابن زبیر فما كان عمر نو عمر سے یسمع رسول الله صلی الله علیه وسلم الله بیا نو عمر چې اورول خپل आवाज نبی علیہ السلام ته حتا یستفهمه تر دې چې حضرت ته تاسو کا فلم یذکر ذلک نبی عبدالرحمن صاحب دا خبر د خپل پلار مبارک نه ذکر کړي یعنی ابا بکر معنی دا چلا طرفو اصواتکم اچراغه بیا د دې اوازونه داسې شو اوازونه چې حضرت عمر خو بتمر رو आवाज کو چې حضرت تبر نشو رسیدي یستفهمه د تاسو به عمر سدي وي بیا به عمر سے خبر ہوگا او صدیق اکبر په بارک عبدالرحمن سے لا ذکر نه کړي ورته حدیث کرا روان ده خبره جی الو جی وشابه وفي قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا عزر بن سالم قال اخبرنا ابن عون قال انبأني موسى بن انس عن انس بن مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم افتقد ثابت بن قيس فقال رجل يا رسول الله انا عالم خاجی فاتاه فوجده جالسا في بيته منكسا راسه انس ابن مالک وی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام افتقد ثابت ابن قیس اونم مند ثابت ابن قیس افتقد طلب کو طلب تفقد وی تلاش د گمسیستا نو مان وی نموند ثابت ابن قیس او ثابت ابن قیس یو فطریتی طور سره د دې आवाज د ګوچاتو او دې بناسو نبی رسول الله مخکي کله چراغي انت سره انت فتعمالکم انتم لا تشعرون دی اوف زه په زور خبرې کوم نو چې زما د اعمال برباد شو زه خو جهنمی شوم دا بس کیږي دا بس کور تلا کور ګټینیو جواب باندې شو پریشان و حضرت اورز وته الک ثابت ابن قیس نه ملاویږي وقال رجل یا رسول الله او یو سری اې د الله پیغمبر انا اعلم لك علمه زمالم متا د پار دغه علم انتال پار دغه خبر راوړم فاتاو دیراغه فوجدو جالسن فی بیتی دا ثابت کور کې ناسو منکسن راسو سرکت کړو پریشان فقال له ما شانو کا دې صحابي وی معاذ ابن معاذ ما شانو کا سره حال سا چې پکور کې غلې ناس دي فقال شر ډیر ناکار شر ډیر بد حال می دي ولی وکان يرفو صوت فوق صوت النبي صلی الله علیه وسلم و دې چې आवाज یې اوچتو د نبی په आवाज باندې فقد حبط عمله عمل برباد شوه دی و من آل النار دی دوزخی دی یعنی مانو خو بیا د بیان شوی دی आवाज اوچت ساتلو او قران وی چې حبط اعمال شو نو زما خو عمل برباد شو فاتر رجل النبي صلی الله علیه وسلم دا سات راغ نبی علیہ السلام څخه فاخبروا خبر ورک چنو قال کذا وکذا سات خدا صدا سے وی فقال موسی وجگنا موسی ابن انس وی فرجا الی المرۃ الاخره دغه معاذ رضی الله ابن معاذ وتا دوباره راغه به بشارت عظیمه په لوی خوش خبره فقال اذهب الی نبی الاسلام وتلا شسادا دې ثابت څخه فقل له ورته انك لست من اهل النار تدوزخني ولكنك من اهل الجنه تو خو نیک بخت جنتی زکه چې ساده आवाज شنو دا خو فطرتي اوچتو دا خو قصدن و ارادتن حضرت په مجلس کی आवाज نه اوچت کړي اشاره دا شو چې لا طرفو کی قصد مراد ده مخالفت مراد ده حضرت आवाज دباول مراد دي نه کی نفس आवाज اوچتول مراد نفس आवाज اوچتول مراد نه دي جی ينادونك من وراء الحجرات اقسم لا يعقلون جي قال حدثنا حسن بن محمد قال حدثنا حجاج عن ابن جريج قال اخبرني ابن ابي مليكه عن عبد الله بن زبير اخبره انه قدم رجل من بني تميم قادم ركب رال یو ډله د بنو تمیم نه په نبی علیہ السلام فقال ابو بکر امر القعقاع ابن معبد مخکنه مون نو سراغ کنه ابو بکر سے وچ القعقاع ابن معبد په دوی امیر کا وقال عمر بل امر الاقرا بن حابس اقرا بن حابس به امیر کا فقال ابو بکر ما اردت الا او الا خلافی
معنا ما اردت الا خلافی یا ما اردت الا خلافی، الا دے کہ الا دے فدی کراوی شک دے. فقال عمر ما اردت خلافک استاق مخالفت لکم فتماریا، د دوارو تخاصم راغے خپل مابین کی خبری واړولې، معنا دا جنگونه ک خبری اړولې. حتی ارتفعت اصواتهما، چې په یو بل باندې आवाजونه اوچت شو. فنزل فی ذلک الذین آمنوا لا تقدموا بین ید الله ورسوله حتی انقضت الآیه، تر دې چې آیت مکمل شو، انقضت مکمل شو. جی کچر دوی صبر کوي تر وتو ستا پوری عادتن فکان خیر لمن لو انم صبرو کچر دی خلق صبر کړي وي او ستا انتظار کړي وي حتا تدی تخرج الیم، چې تر اغله دوی ته د کورنا د خپل معمولاتو مطابق لکان خیر دا بدی لپاره بهترو. ان یاد شو حاصل سش لکتو لارش پجبیر دا او د امیر محترم ملاقات تا ته طالبان چې پاکم دو دي پاکم دولس دي او امیر صرف 12:30 بجې راځي جمعه ته. نو اوس امیر معمول سره 12:30 راتل 12:30 پورې تعالی انتظار پکار ور معصول دا ندی پکار چې ټک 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 بار راشه په دغه ټکا ونه شوي وای ای و چې یا محمد اخرج الینا، اے محمد سے بار راشه. کہ دوی حضرت ته आवाज نه وکړي او نه کوله، انتظار کړي چې حضرت خپل معمول مطابق بار راغله. دا به دوی لپاره د خیر او د خیر برکت وو. دغه چې حضرت ضرب خوشاله نو دعاګانې به ورته کړې وي. جی درس میں در باندې راغی، مې زبرست ستړي مشه.